جی دا وړي ها ها دې کې چې دا کم ټمپلیټ فیلډ دی نو دا اصل کې موږ د پاره کالم دی ٹھیک ده ها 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 دا موږ ګریډ ویو جو هغه لمغه آی ډي ورکړه دا نور خو سی اس اس والا دي کنه یس سر جی سی اس اس کلاس ته رنټ سرور کنټرول دی دین علاوه کوم ایونټس موږ په دې ګریډ ویو باندې ډیفاین کوو خدای ګریډ ویو کې به موږ کالمز هم ډیفاین کوو کالمز وجې ډیفاین کوو د یو د دې کنه سر چې موږ ورته وایي ته لک ډیټا سورس ساين کو او موږ خپل کالم نه ډیفاین کوو بس دته وایي چې بس چې سدي بس هغه ته ټول ایز اټ از ډسپلی کا اوکې چې ډیټا سورس کې راغلي وي کنه جی هغه ایز اټ از ډسپلی کا نو هغه کې کار څومره ډیټا وي کوس موږ سره سټور پروسیجر 50 کالمز راغلي موږ سره نو 50 کالمز هغه کې هغه شو کیږي دا طریقه چې کومه ده کنه جندې کې دا انکپسولیشن هم ورته ویل شو یو دغه لحاظ سره صحیح ده موږ صرف هغه انفارمیشن ډسپلی کوو چې موږ یوزر لور کول واړو سټور پروسیجر موږ سره اوس ټیک شو پیشن په موږ دلته کې جست 5 شو کو نو 5 ورته موږ دلته خایو دلته کې سر ما ورته سپیسیفای کړی دی چې اټو جنریټډ کالم فالس دی دغه ما وی نه سپیسیفای کړی نو بای ډیفالت دی چې سونه کالمز دي دا ودی ټول پټول دلته ډسپلی کوي موږ سره دغه یو بل شی دی تا دغه دغه سټور پروسیجر سره کوم ځکه دا کنیکټ کو دا ګریډ ویو الا نه کړی جی کوي ها ډیټا سورس په سین کو تاسو ها ٹھیک شو اصل کې سر موږ چې کم دغه جوړو د خپل ټیبل دی دا به د بیک اند چې کم فایل وي موږ سره دی کې به چې کم دی خپل سټور پروسیجر سره دا بایند کوم دلته کې زه یو پرایویټ فنکشن کریټ کوم او ها غلط شوم ما ته وی چې هغه به سټور پروسیجر سره کنیکټ کیږي نو سټور پروسیجر سره کار نشته هغه به ای اس پی سره کنیکټ کیږي جی سر موږ ډیټا سورس چې کوم د لکه کومه کلاس فایل کوم د خړې وی جی هغه سره ډایرکټ د کولې شو باینډ کولې او ایون ایچ ټی ایم ایل مارک اپ چې کوم نه هغه کې د دې دغه لیکلي هغه پترون موږ کولې شو او چونکه اوس موږ پراپر ویب اوس موږ دا سره روانو کنه جی دا جی بی امپلوی چې دی دا د ګریډ ویو آی ډی ده سر دا ګریډ ویو چې ما کوم آی ډی ورکړی و ټیک شو دا هغه آی ډی ده او دا موږ ورته ډیټا سورس صحیح ده چې کم ډیټا ټیبل دی کوم ځینه موږ سره دا راځي و او دا د فنکشن جی سر دا انډرسکور ډیټا ایکسس لیئر چې دا زموږ د کلاس نوم دی دا موږ آبجیکټ کریټ کړی د دې کلاس آبجیکټ ټیک شو امپلوی ډیټا ایکسس لیئر کلاس دا موږ آبجیکټ کریټ کړی دی نو په هغه آبجیکټ باندې دا میثډ کال کو هغه ما سره چې کوم ډیټا ټیبل ریټرن شي هغه د ډیټا سورس له ورکی او د یو بلټ ان میثډ دی بایند میثډ دی نو دې سره چې کوم دا ډیټا سورس راغلی دا دیتا بایند شي ګریډیو سره چې کوم ډیټا ورکو کنه سر دا ټو لاینز مست دی یو ډیټا سورس ساين کول بل دا ډیټا بایند فنکشن کال کول ٹھیک ده نو موږ اوس پیج لوډ باندې چې کوم خپل کسٹم فنکشن جوړ کړو ډیټا بایندینګ د لپاره نو هغه موږ په پیج لوډ باندې کال کو ٹھیک شو سر لاندې دا ور چې کوم دی موږ سره فارم دی زموږ والا کوم دی موږ سره په ټیبل فارم کې ډیټا راغی صحیح بالکل فور ایگزامپل دې کې مانه یو دغه پاتې شو فور ایگزامپل زم چې کله دا امپلوی ما سره اډ شي سکسسفولي نو هغه نه پس چې کوم دی ما سره ریفریش هم شي ګریډ ویو دا د ریفریش شي او کوم چې ټیکست باکسز دي دا د امټي شي نو دې لپاره به زه یو فنکشن ځان ته کریټ کوم private void clear
زه یو